بسم الله الرحمن الرحیم. د نن په درس کې غواړم تاسو سره د کیبورډ پر شارټ کټس باندې خبرې وکم. یو د هغه نقاطو څخه چې څوک په کمپیوټر کې کار کوي د بل سره د پوهې او د فهم په اساس باندې تفکیک کولی شي، هغه شارټ کټ کې ده. کم کسان چې ډیر پوهی هغه په کیبورډ کې زیاتره شارټ کټ کې استعمالوي په روزمره دفترونو کې یا ژوند کې. نو که چیرې تاسو چیرته انټرویو ورکوئ، ایوزی کې یو بس ته کاندید استئ، که په کمپیوټر کې تاسو نه پښتنې کوي نو هغې ستاسو کار ته ګوري څومره تاسو د کیبورډ د شارټ کټ کې څخه استفاده کوي. کم کسان چې د کیبورډ د شارټ کټ کې څخه استفاده کوي دا په دې معنی چې هغه په کمپیوټر کې مسلکي دی، پوهیږي. او کم کسان چې د ماوز نه استفاده کوي، دا نور شیان نه استفاده کوي، دا په دې معنی چې دا ډېر زیات د کمپیوټر سره بلد نه دی او مسلکي نه دی. نو که چیرې غواړئ کم کسان چې تاسو نه انټرویو اخلي په هغه باندې لږ ذره د ستاسو دا کار چې دی تاثیر ولري، د کیبورډ د شارټ کټ څخه استفاده کوئ. که پروګرام خلاصوئ، که کمپیوټر خلاصوئ، که پروګرام بندوئ، که کمپیوټر بندوئ، هر شی چې کوئ زیاتره کوشش وکئ چې د شارټ کټ څخه استفاده وکئ. نو په دې خاطر ما نن تصمیم ونیو چې تاسو سره د کیبورډ په هغه مهمو شارټ کټیانو باندې خبرې وکړم. دلته ما سره یو ورډ فایل دی، دې کې هغه کومې مهمې شارټ کټیانې چې دي هغه ما ځان سره نوټ کړي. البته دغه شارټ کټ کې چې موږ خبرې کوو دا د وینډوز شارټ کټ ده، د ورډ پروګرام، د ایکسل پروګرام، د اکسس، د نورو پروګرامونو نه دي، د وینډوز شارټ کټ کیان دي. خو بیا زیاتره داسې شارټ کټ کیان دي چې مشترک دي، هغه په وینډوز کې هم ته استعمالولی شي، ورډ کې هم استعمالولی شي، ایکسل کې هم استعمالولی شي. راځونو په دې خبرې کوو. اوس چې دی د کمپیوټر په اسینشل یا اساسي شارټ کټس باندې خبرې کوو. اسینشل شارټ کټس یا اساسي شارټ کټس، شارټ کټس څه ته ویل کیږي؟ د یو کمپیوټر د یو کمانډ د اجرا لنډې طریقې ته شارټ کټ ویل کیږي، یعنی لنډه لاره. زه مثلا غواړم یو فایل پرنټ کړم، راځم فایل ته، فایل کې هلته پرنټ انتخابوم، هغه نه وروسته بیا اوکې کلک کوم. که غواړې چې لنډه طریقه استفاده کړي کنټرول پی، دا یې لنډه لاره ده کنه. نو اول په اسینشل شارټ کټس باندې خبرې کوو. نور شارټ کټ کیانې مونږ سره شته؟ کم شارټ کټ چې ډیسکټاپ کې استعمالیږي، کم شارټ کټ چې فایل ایکسپلورر کې استعمالیږي، په همدې شکل باندې ونډوز کې شارټ کټس. خو موږ اوس په دې ویډیو کې په اسینشل شارټ کټس باندې خبرې کوو. اساسي شارټ کټس چې موږ زیات استعمالو هغه کې اول موږ سره کنټرول اے ده، په هر ځای کې دا استعمالیږي. یعنی روزمره، یعنی زه خپل ځان کې وایم کېدی شل دفعونه زیات دا شارټ کټس استعمالوم. کنټرول اے څه کار کوي؟ سلیکټ آل. که فایل اوسي، که لیکل اوسي، که فولډر اوسي، ټول سلیکټ کوي. دلته دا لیکل ما کړي کنه، غواړم ټول انتخاب کوم، کنټرول اے، ټول انتخاب شو. خوښه دې ډیلیټ کې، بک سپیس استعمال یا بل شي. که چیرې په پروګرام کې کار کوي، مثلا راړم ډرایو ته، ډرایو کې ما سره ډېر فایلونه دي، دا فایلونه دي کنه، دا چې زه اوس یو یو انتخابوم، یاد سلکوم، ډېر وخت نیسي. کنټرول اے کلک کوم، ټول انتخاب کړو. اوس دا ته فلش ته کاپي کوي، ډیلیټ کې هغه د خپل کار. نو کنټرول اے شارټ کټ زیات استعمالیږي. بل کنټرول سی، کنټرول سی په نوم د کاپی یادیږي، یعنی کاپی په چی شروع شوی دی؟ پسی کاپی. دا یو دغه شارټ کټیانو څخه دی چې ډیر زیات په هر پروګرام کې استعمالیږي. کله چې ته څه شی سلیکټ کې مجبور یې، یا هغه کاپی کوي یا ډیلیټ کوي یا کټ کوي. مثلا دا ځای ما سلیکټ کړو، اوس که غواړې د دې کاپی جوړو شي، کنټرول سی باندې کلک کړه، دا کاپی جوړیږي. که چیرې فایل فولډر اوسې هم داسې شکل دی، ګوره دا فایل ما انتخاب کړی، کنټرول سی کلک کړه، کاپی واغستل شو. خو د کاپی دپاره ته باید ځای انتخاب کړي چی شی کاپی کوي، لیکل دی که فولډر دی که فایل دی که تصویر دی. اوس چې زه کله کنټرول وی کلک کړم، هغه پیسټ کوي دته، هماغه شی چې ما انتخاب کړی و د هغه کاپي ماته راوستله، ځکه ما ورته ویل چې دا کاپي کې بیا راوړه ته. نو دا موږ سره کنټرول سی، کنټرول سی څه کار کوي؟ کاپي کوي، که لیکل وسي کار څه وسي. کنټرول ایکس کټ کوي درته. دغه زما په نظر باندې زه داسې فکر کوم چې یاره دا شی باید دلته نه وای، دغه ځکې بیخي لرکه کنه بل ځای ته وړي. کله رکه خو باکس سپیس کلک کړه یا ډیلیټ کلک کړه، زه ورته نه دیځم، دا لره کوم لاندې راوړم، اے کنټرول ایکس مې کلک څه شو؟ کټ شو. ایکس مانا کټ. کم ځکه د پکار دلته په کار دی کې عمل ته بیرته وړي، کنټرول وی کلک کړه بیرته د تر وړي. نو کنټرول اے سلیکټ آل، کنټرول سی کاپی، چی شي کاپی کوي؟ کم شي چې تاسو سلیکټ کړي. کنټرول ایکس کټ کوي، چی شي کټ کوي؟ کم شي چې تاسو سلیکټ کړي. کنټرول وی څه کوي؟ پیسټ کوي راته، لکه پرنټر کې دی، کاپیر کې دی، ورخه کې خو د کاپی راته وباس، هماغه ورخه یو بله کاپی وباسي. دا هم چې کوم ځای ته انتخاب کړی دغه یو کاپی ته وباسي. پیسټ، پیسټ څه کار کوي؟ کنټرول وی هغه لیکل چې تا کاپی کړي یا کټ کړي هغه راوړي ته.
بل شارٹ کٹ کی شفٹ پلس انزرٹ بٹن چ کلک گئی کی بورڈ کے منگ سر انزرٹ بٹن وا کنا آگا چ کلک کس گئی آگا ہم دگا کار کی پیسٹ کئی رت لکھن کنٹرول زیٹ دل تس گورے زراغ لما دگا تصویر پا مینو دارا ڈیلیٹ شو کنٹرول زیٹ کلک کبیر تیر تروڑی کلکل دانا ڈیلیٹ شوی کنٹرول زیٹ کلک کبیر تیر تروڑی سیدا بل کنٹرول وائی سکا یو انڈو دے یو ریڈو انڈو کم کار چې تا تر سر کړه غبیر تر وروړي او ریډو هغه کم کار چې تا چی چې تا انډو کړه غبیر تا ختمې د مثال په تور ګوره دغه ځای ما انتخاب کو درنه ډیلیټ شو بیرته زه راغواړم راوړم تو دې دا ما چی ډیلیټ کړو کنټرول زیټ کلک دا لیکل مې ډیلیټ کړو او دا دونه مهم نه دی کنټرول وای صحیح ده یو انډو دی یو ریډو دی کم کار چې تا انډو کړه غبیر تا ختمې ده صحیح ده دې لپاره موږ د انډو ریډو استعمالو یا دل تما دا تصویر واغست ڈیلیٹ می کو او دا چی شو ما ڈیلیٹ شو معلومات نش کنٹرول زیڈ کلک کا دا تصویر او دا نو مهم نه دلری کا صحیح دا کنٹرول وای بیٹے ختم نو دی دو پارامنگ سکو کنٹرول زیڈ او ریڈو انڈو دا شان استعمالو بل دا غن رست من سره دی کنٹرول شفٹ ان کچیر ز او غواړم ما تاسو مخ کی ویلو دل ته دی ڈیسکٹاپ کی یا په هر ځای کې فولډر جوړ کوم نوې فولډر یو خود سی دچ رائٹ کلک کو نیو ترازو نیو فولڈر انتخابو خدا کا تو سی اور رسمی ذکر کار کہتا بد سی ماؤز دم صحیح کار نہ کہ خوزی گئے خپل ہم سپنگر ہے رائٹ کلک کے دل ترازی بیا خوزی شارٹ کٹ کی نہیں استفادہ ہوگا فولڈر جوڑول شارٹ کٹ کی چھیے گا کنٹرول شفٹ این دے شارٹ کٹ کی نہ کہا گور نیو فولڈر رہ گئے دا چاہ اپن فولڈر جوڑے دا پرائیویٹ ڈیٹا اپنا ہم باندھے پرائیویٹ ڈیٹا اپنا ہم باندھے فولڈر جوڑ نو کنٹرول شفٹ ان دا شارٹ دا فولڈر دا جوڑول شارٹ کٹ کی دا ہاد یہ کل کتا سنور نش از دکول دا اساسی شارٹ کٹ کی چپنوں دا اسینشل شارٹ کٹ کی ادی دام از دکے دا پہ ہر کمپیوٹر کے پہ ہر پروگرام کی زیتر تکراری دی بل آلٹ ایف 4 دے پورے ہر یو پروگرام چتا سو غاڑے بند کے آلٹ ایف 4 شارٹ کٹ کی دا دے دا نہ بندوں ز کچی دے کہ خود کار کو مرازم یو بل پروگرام خلاصم کوڈ پارٹ میں خلاص کر کہ غاڑم دا پروگرام بند کما کی بورڈ نہ آلٹ نسم ایف 4 بانے کلک کروں فنکشن کی نہ دا ایف 4 ایف 1 ایف 2 ایف 3 ایف 4 میں کلک کرو تو شو پروگرام بند شو بعض کسان استاد غواڑا مچی کمپیوٹر دا شارٹ کٹ کی دا تاریخ نہ بند کم آلٹ ایف 4 بانے کلک کر دا غلطی اگلے بٹن سکے کمپیوٹر شٹ ڈاؤن کے وہ انٹر بانے کلک کر شٹ ڈاؤن کمپیوٹر دے ریسٹارٹ کے آر کلک کر انٹر کلک کر ریسٹارٹ کی گی سٹینڈ بائی کے اس سوئچ یوزر کے اس کلک کر کی گی ہائبرنیٹ کے اچ کلک کر ہائبرنیٹ کی دیتا نو دا شارٹ کٹ کی دا صحیح دا کی بورڈ کوشش کی کمپیوٹر چې دنه بعد شډاون کوي تاسو په شارٹ کٹ کی شډاون کی ماوس نه به استفاده نه کوي لکه نیو کسان راشي سٹارټ نه دلته در نزه ورک شوی ګرځي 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 ځای پیدا کی دلته به راشي دام نخ کاری ته شډاون کلک نه آلټ 4 انټر دا کار به کوي دا ملي استعمال کوي بل دغه نه لاندې مونږ سر دی کنټرول پلس ڈی ګوري مونږ چې یو شی غواړو ډیلیټ کو دلته سره اغلم اے دیز کی ماسره فایل دی دل تصرا اغلم ہے دغا اوبخ دغا فائلز ڈیلیٹ کوم دا فائل ڈیلیٹ کوم دا تصویر کی بورڈ نہ ڈیلیٹ بان چکلے کم ڈیلیٹ کی کنا کی بورڈ بان ڈیلیٹ بان مکلے کیا دس باز کسن رائٹ کلک کی ڈیلیٹ کی کچھ رسو پختن او کیچے دا شارٹ کٹ کیچے دا کم فائل ڈیلیٹ کیدا کنٹرول ڈی کلک کاغت سکئی ختم کر ڈیلیٹ کر شارٹ کٹ کیچے دا کنٹرول ڈی نو زس کوم دیر ترازم ریسائکل بن تدابیر تراوڑم تم دارن نا قصیب سہو ڈیلیٹ شدا شین راغلم تم دام رن سه ون ډیلیټ شوی دام ډیلیټ شوی رائټ کلک میکو ریسٹور دا چې کوم ځین ډیلیټ شوی پرته ما غزي ته بوز ریسٹور سمانا برته ما بخانی ځته به بوز برته بخانی ځ درازم ګوره دل تر تر اوستو د چی شي هغه خو هغه ځین ته د ریسایکل بین نه ګوره یو دوه درې پرشتا کنټرول زیټ هغه کلک کو کمپیوټر د ریسټارټ کو بیا کنټرول وای کنټرول زیټ د شین کار نه کوي یو شی ما ډیلیټ ک کنه کمپیوټر د ریسټارټ کو کنټرول زیټ او کنټرول وای کار نہ کئی کو غواڑ چھ بیر تر اوڑے بیا وزیر ریسائکل بن تا اغزی نہ بیری سٹور کے بے نا تو شاہ کی نہ ختم ہو کے کہ مگر ختم نہیں کنا او دائم ختم نہیں کنا او نو گرنا نا کنٹرول وائی خود سے دی چھکم شیتا ڈیلیٹ کڑے اتنا ڈیلیٹ نہ دے کلیکل لی پکڑی بیر تر اوڑی خدا دی لیکل سرکار نہ لری دا صرف دا فائل او فولڈر سر ریسٹور سے کار کئی فائل او فولڈر ریسٹور کئی بیر تخپل جتوڑی خو لیکل شین چھو سی بیال تا کنٹرول وائی کنٹرول زیڈ کار کئی یعنی دا چی دی صرف دا فائل فولڈر دا پار دی او کنٹرول وائی کنٹرول زیڈ چی دی دا انڈو ریڈو چی دی دا فائل فولڈر لکل دا ہر چیز دا پار استعمال دی
بیا بل تفاوت دې سردا دی خو چې کچیر ته مغه پروگرام کې وګور دلته ما یو شی هغه کنه دغه فایل دی مثال په تور دا ما ډیلیټ کړ اوس زه کچیر کنټرول سیټ کلک کوم بیرته انډو کیږي راځي خو کچیر کمپیوټر مې سٹارټ کې بیا نه راځي بیا زه مجبور یم چې یو کوم راشم ریسایکل بین ته من ولی په ماغه کلک کوم رایټ کلک ریسټور ته وایم دا کار به کنټرول سیټ وای نشي کولای نه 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 وای بیرته راوړي دته او وای څه کار کوي ګوره وای بیرته نه راوړي وای کوم کار چې انډو کړی هغه کوي ختموي دته دغه برعکس کار کوي انډو که راوړی دي ختموي یې که ختم کړی دي بیرته راوړي دته ورسېدلې دوه کار کوي ګوره اې زه دلته راغلم دا اوس ګوره اې اخري کار څه کوي برعکس کار کوي دا فایل چې دی ما ډیلیټ کړ ډیلیټ شو کنټرول زیډ مې کلک بیرته مې راوست که غواړی چې بیرته اخري کار ما چی وکړو کنټرول زیډ وو کنټرول وای کلک دغه برعکس کار کوي ختمه یې بیرته صحیح ده داسې کار کوي نو یو انډو دی یو ریډو دی انډو یې راوړي ریډو یې بیرته ختمه یې درته بل دغه نه وروسته موږ سره دی ګوره نوی فولډر خو مې ورته وویل څنګه جوړیږي که غواړی یو صفحه بنده کړي دا مې ورته وویلې ګوره یو خو ډیلیټ دی کنه چې زه یو فایل ډیلیټ کړم داس ګور دا فایل ما ډیلیټ کړ دلته راغی دا ګور ریسایکل بین ته راغی بعضې داسې مهم فایلونه دي ته وایي چې یاره دا زه غواړم بیخي کمپیوټر نه وځي داسې نشي څوک بیرته ریسټور کړي رای وړي تا سره فلش دی د بل چا په کمپیوټر کې د یو فایل خلاص کړ هغه دې ډیلیټ کړ پام دی نو او دا خو ریسایکل بین ته لاړه څه چل وکې د بل چا په کمپیوټر کې چې ډیلیټ کړي هغه سې به نه کوي هلته به شفټ ډیلیټ اخلي شفټ بنی سي ډیلیټ باندې به کلک کوي بیخي کوډ څنګه تلیږي درته ختمه یې درته بیا بیرته نه راځي هغه اوس وګوره زه لاړم چیرته لاړم ریسایکل بین کې هغه فایل شته نشته دی نو دا ته بیرته نشي کولی څه کې ریسټور کړي یو رقم کیږي چې ریکوري کمپیوټر کې واچي بیرته ریکور کولی شي خو ستا فلش خو هغه کس سره نشته چې ریکوري کړي نو د بل چا په کمپیوټر کې کوشش کوي شپ ډیلیټ استعمال کړي یا خپل په کمپیوټر کې بعضې محرم شیان دي فیملی پرایویټ ډیټا ده فلش کې ډیلیټ کړه هغه شپ ډیلیټ کړه چې بیخي ختم شي نه فلش دی کنه خو بکپ دې کان کړي خو بیرته راځي نو معلومدار خبره ده متوجه هغه شیان خو تا ته به معلومات شي زیار سو پینو پیږي کنه چې بکپ دې ان کړي خو تبند راځي خو مونږ وویل کنه بل دې پکې F2 څه کار کوي رینیم شارټ کټ کیدا یو فایل دی یو فولډر دی دا فایل دې زدا غواړم رینیم کوم F2 کلیک کا رینیم کولای شي رینیم څه تول کیږي د نوم بدلول یا د سی رائټ کلیک چکی رینیم دې جنم کولای شو مونږ خو شارټ کټ کی F2 دا زه زیاتره وخت F2 استفاده کوم کستاس په یادی رائټ کلیک باندې کلیک نه کوم بل اسکیپ دی غواړی یو کار کینسل کې تیر شي ترې مثلا زه راغلم فایل ته دلته سیف ته راغلم غواړم دا فایل سیوس ته راغلم سیف خو شوی سیوس ته راغلم دا فایل چیرته سیف کوم که وایي چې نه تیر شي ترې نه اسکیپ کلیک کا دا پروسه ټوله ختمه یې درته اسکیپ کاپی روانه اسکیپ کلیک کا کاپی ختمه یې درته بل دی پکې مونږ سره آل ټاب دی سویچ بټوین اوپن اپس ګوره ما دلته ډېر پروګرامونه خلاص کړي یو مې دا خلاص کړی صحیح شوه یو مې ورډ پروګرام خلاص کړی راځم ایکسل پروګرام خلاصوم ډېر پروګرامونه خلاصوم اوس که ته غواړې د دې پروګرامونو په منځ کې سوئچ کړي چې کوم پروګرام باید زه خلاص کړم صحیح ده اوس ګور دا مې خلاص کړه ایکسل کې مې دا خلاص کړه اوس که ته غواړې چې لاړ شي ورډ پروګرام ته یا شل دېش پروګرام دی داسې یو دانه چې بدلی را بدلی ډېر وخت نیسي څه چلو که کنټرول ونیسا وبخي آلټ ونیسا ټاپ باندې کلیک کړي آلټ ټاپ کیبورډ کې آل ټاب وه کوم پروګرام ته پکار دا دې پکار دی دا ورډ دی دا دې پکار دی ریکارډنګ ته ځي کنه ایکسل پروګرام ته ځم نه یار دا شارټ کټ کې ته ځم چل تلاړې کلیک ایست کا لاس لره کې کیبورډ نه مغزه ته خلاصي دا ګوره ډیر اسانه طریقه ده شل دېش پروګرام دې خلاص کړی یو بل ته ځي ډیر په اسانه طریقه کوم پروګرام ته ځي یار دا ریکارډنګ پکار ده مته نه دا دا فایل پکار دی هغه ته خلاصي بیرته ځم شارټ کټ کې ته ای شارټ کټ کې خلاص نو آلټ ټاب ټاب بٹن خو تاسو معلومات څخه پر نوزم تشریح کړه ته بل پرنٹ سکرین خو می تاسو ته ویل چې کی اکس اخلي پرون ورځ می تاسو ته ویل چې کیبورډ کې تاسو پرنٹ سکرین بٹن باندې کلک کړئ یو اکس اخلي هغه چارج کې ته پیسټ کړئ وړئ تا بل وینډو بٹن ګور تاسو ته ما ویلو کنه وینډو بٹن یا وینډوز کی یا وینډو لوګ کی کوم بٹن ته ول کیږي دغه بٹن ته ول کیږي دا بٹن وګورئ وځي دا بٹن چې ګورئ د تا وینډو لوګ کی ول کیږي یا وینډوز کی ول کیږي ځکه دا وینډوز تصویر ور باندې دی دا وینډوز لوګو ده کچیر تاسو په دې باندې کلک کړئ او آی کلک کړئ وینډو آی کلک کړئ اوپن سیټنګ اپس راوړي مونږ ته سیټنګ راوړي دلته ګور مونږ به سیټنګ کوم ځین خلاص ولا سٹارټ ټب راتللو دې سیټنګ باندې مونږ کلک کولا کته غواړی چې په شارټ کټ کې خلاص کړئ وینډو آی کلک
سیٹنگ در اخلاصي به دې کیستا خو خره چکم ځای انتخابي غست خپل کار دی ګور سوم مهمه شرط کړ دی بل وینډو ای کې کلیک وکي کچیر ته غواړم چې مای کمپیوټر خلاص کړم دا مې ټول مشان مې بند کړو زه غواړم چې کمپیوټر خلاص کړم ماوس مې کار نه کوي ماوس مې کار نه کوي او زه غواړم چې سو کما کمپیوټر خلاص کما لازم وینډو بٹن ای کلیک کوم ایکس وینډو ایکسپلورر ماته خلاصي ما کمپیوټر چیر ته ضروره سی ڈرائیو ته سی ڈی ڈرائیو ته سی ڈاکومنٹ ته سی کم ته سی نو دا چی شو مون سره د دیش د فایل ایکسپلورر شرط کی چیر ته غواړی فایل ایکسپلورر خلاص کیدای شرط کی بل وینډو پلس ایچ سکی اکشن سنټر خلاصي مونږ ته وینډو پلس ای می کلیک وکړو مونږ ته اکشن سنټر خلاص کی کم کارونه به تر سره کو ک غواړی چې مثلا بلوتوث دی آن کی کچری غواړی نایټ لایټ آن کی غواړی لوکیشن دی اف کی دیزین مونږ دا کار کولای شو بل لیکلی مونږ سره ک غواړی چې دا کم ډیسټاپ دا اوس ما سره یو پروګرام خلاص دی کنه زه غواړم ډیسټاپ ته لاړ شم شارٹ کٹ کی چھے دا ونڈو لوگو کی پلس ڈی ڈسٹاپ شو ڈسٹاپ ہائی ڈسٹاپ شو ڈسٹاپ ہائی ڈسٹاپ تو لڈیر پروگرامو نا خلاص تھی نو غواڑی چھے دا پروسا بند نا کہ آجل ڈسٹاپ تا پکا دے اے ونڈو ڈی کلک ڈسٹاپ لانا کم زیتا زی تل تزم دیز کی چھے کہ بل فائل کار تر مخوڑا مان صحیح دا یا یو کاپی روانا دا باز وقت تا اجازہ نا رکھے چھے ڈسٹاپ تا لاتشی فقط دا شارٹ کٹ کی دے شو ان ہائی ڈسٹاپ بازی کسان چھے نو پیگا غصہ یو رز یو شاگرد لگیاو اندہ کار بے کولے الکه سکه کمپیوټر ریفرش کوم خدای دې څنګه کدا کمپیوټر نه ریفرش کوي دا سکه تا سره چې شي په ډیسټاپ دی هغه شو کوي هایډ کوي هغه فکر کول چې سر کمپیوټر ریفرش کیږي دا په حقیقت کې ډیسټاپ شو هایډ کوي رته نو دا موږ سره د وینډو پلس ڈی کی بل وینډو کی پلس ایل دی لاک د ډیوایس کچیر غواړي د ډیوایس د سکرین ستاسو د کمپیوټر لاک شي موږ ویلو کنه کچیر بیرون ځل کار یا چل چې څوک ستا کمپیوټر کې ګوتې ونوهي وینډو بټن نیسا ایل کلک ستا کمپیوټر څه شو لاک شو دغه صحنه په ریکارډ کې نه راځي کم کسان چې یوټیوب کې دا ګوري دا ځای په ریکارډ کې نه راځي ځکه کمپټیشیا چې دی هغه صرف هغه پروګرام ریکارډ کوي دا تاسو ته ښکاري که نه لاک شو که نه شو لاک نو ریکارډ کې نه راځي راغلم بیرته دا خپل یوزر خلاصوم پاسورډ مې ولیکه بل موږ سره دی وینډو لوګو کی پلس ایل دا خو مو ویلې وینډو لوګو کی پلس وی ګورې زه ډېر شیان کاپی کوم ګوره یو ځل مې دا شی کاپی کړو دا لیکل مې کاپی کړو صحیح شوه بیا راغلمه دا لیکل مې کاپی کړو صحیح ده دا مې کاپی کړو اوس یو بخش په نوم د کلی بورډ که چیرې تاغه غواړې خلاص کې وینډو لوګو کی پلس وی کلکه وینډو لوګو کی پلس وی مې کلکه دا دلته وګوره دا کلی بورډ ماته خلاص ماته وي تا یو پر دا کاپی کړی بیا دا کاپی کړی دا دې کاپی کړی دا دې کاپی کړی کم ټیکس تا ته پکار دی چی شی غواړی خو زه که اوس وی باندې کلیک وکړم ګوره کنټرول وی کلیک کړم هغه کوم شی چې ما آخر ځل کاپی کړی هماغه راوړي درته ګوره نوې صفحه مې واخیستله آخري ځل چې شی ما کاپی کړی هغه راوړي زه وتم چې نه وروره دا نه غواړم نور لیکل دي وینډو وی کلیک دا د ښه دا د ته پکار دی صحیح دی دا د یرته راوستلو نو ډېر یو مهم آپشن دی دا په همدې شکل موږ سره بل شارټ کټ کې چی دی بل دې موږ سره وینډو کی پلس پیریډ دی نقطې ته پیریډ ویل کیږي یا ډاټ ویل کیږي او دا چې ګورې دیتا سیمی کالن ویل کیږي کچیری دو نقطې سر په سر اوسي هغه ته کالن ویل کیږي او کچیری یو نقطه اوسي لاندې سی کامه غوندې هغه ته سیمی کالن ویل کیږي کچیری تاسو په دې باندې کلیک وکړئ ایموجی پینل راوړي ایموجی سره واتس اپ کې مې لیدلې هغه مثلا بعض ایموجی دی وړ وړ سمبول نه دي کنه کاغه غواړي تاسو ته پکاري وینډو بٹن باندې کلیک وکړئ یا نقطه یا سیمی کالن ګوره نقطه مې کلیک دا ایموجی سنټر دی کم ذکر ته پکار دی دل درته ایموجی پکار دی او په دې کلیک کړه ایموجی راوسته مثلا ما څوک دغه ایموجی مې واغستې هلته ایموجی راغی کړه نه غیر ته نو دا ډېر یو مهم آپشن دی زیاتره وخت ته په کاري ته چیر دا کم ځینې راځي دا شارټ کټ کیده وینډو نقطه او یا وینډو سیمی کالن دواړه یو شی دي ځکه لګو کوم ګوره وینډو نقطه کم یو ده وینډو سیمی کالن کم یو ده ګوره کیبورډ مې خلاص کړ دا بٹن ونیسی او دغه باندې کلیک وکړي یا دا بٹن ونیسی او دا سیمی کالن دی چې په دې کلیک کوي موږ تاسو کې ایموجی سنټر راوړي ته ایموجی پینل بل وینډو کی پلس پرنٹ کې کلیک وکي کیپچر فل سکرین سکرین شاٹ ان دا سکرین شاٹ فولڈر کچیر ته غواړی چې مکمل سکرین عکس واخلي وینډو بٹن پرنٹ سکرین باندې کلیک مکمل څه کوي عکس اخلي مخکې مونږ په دې باندې خبرې کړې وې بل وینډو کی پلس شفٹ پلس ایس باندې کلیک وکي که غواړی چې ته یو بخش یو خو مکمل سکرین عکس اخستلی یو د یو قسمت عکس اخلي
هغه د پاره به موږ سره شرکت کې چې دا وینډو کی پلس شفټ پلس ایس ته ګوره وینډو کی مینو ولا شفټ مینو ایس مینو ما تاسو ګوره پروګرام خلاص شو دا دی د کوم ځای کې ساته پکار دی ما ته صرف د دقه ځای عکس پکار دی بس نور نه دی پکار ته د دې ځای عکس ته واغ ساده ګوره دلته وسره وړي راته راځي لکه صبر وکړه تاسو عکس کیږي اکثر تا واغستو اوس چې غواړی دا پېست کې پېست کولم شي او ډایرک دلته مروړی دا صحیح ده نو دا موږ سرچی شي کله بل زیاک ساغست بیا وینډو شفټ او اس باندې کلیک دا د بیا راغی د کمزي عکس غواړی زه تم چې د قضیه عکس غواړم نو دا دې لپاره موږ استعمالو ورسره موږ سره لیکلی دی وینډو کی پلس لیفت ایرو کی کچېری غواړی دا پروګرام چې تا خلاص کړی دی صحیح ده سناپ اپ او وینډو لیفت خې چپ طرف ته لاړ شي وینډو بٹن او لیفت ایرو کی باندې کلیک کړه لیفت ایرو کی خو تاسو ته معلومات شته کوم ایرو کی دی دته لیفت ایرو کی وای دته رائټ دته ډاون دته اپ نو چې په دې کلیک وکم دې کلیکم دا سا پروګرام به لیفت خطر وړي ګوري پروګرام لیفت خطر دلته کوم بل وینډو بل پروګرام خلاصې دواړه هم زمان غواړي کار وکي که غواړي خي طرف ته وي سي په دې کلیک خي طرف ته وړي بار وړي مکمل فل سکرین کې مینیمایز کړئ اے مینیمایز کړئ تا ویخي ورک کرتا خبر اور اسی دلی نو پدی شکل تاسو کول شي شي وینډو ګور میکسیمایز کا اپ ایرو کی سکی میکسیمایز کی رائټ ایرو کی خي طرف تروڑی لیفت ایرو کی سکی لیفت خو تروڑی او ڈاون ایرو کی مینیمایز کی رات ګور اے مینیمایز کرتا نو ډیرو مهم شارټ کټی دګور کام زمان سود ان وینډو ګان غوړ خلاص کی او کار پکې وکي دا د پدی بیر تدا می کلیک وینډو بٹن مونی ولا او اپ ایرو کی می کلیک چې میکسیمایز شي دا اوس ګور میکسیمایز شو او پم دې شکل رائټ ایرو کی مشتره دام د تو ویلې نو دا موږ سره چی شي هغه اسینشل اساسي شارټ کټ کې چې په موږ په وینډوز کې زیات هغه استعمالو پاتې شو ډیسک ټاپ شارټ کټ کې په دې باندې بل ویډیو کې خبرې کوو.